د سودخور انسان عمل ټول برباد دی. کله چې انسان سود وکړي، د کم منځونه کړي، یا د کم جهادونه کړي، یا د کم حجونه کړي، یا یې نوافل کړي، یا دا تمام عمل د برباد دی. سید ابن ارقم رضی الله تعالی عنہ یو معامله کړې وه. حدیث کې راځي هغه معامله کې د سود شبهه وه، شبهات پکې د سود راغلي. عائشې رضی الله تعالی عنها ته چا دا خبره راورسوله چې زید ابن ارقم رضی الله تعالی عنہ داسې معامله کړې. عائشې رضی الله تعالی عنها وفرمایل ویله زید بن ارقم ته ووایئ او دا خبره ورسوئ چې تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څومره جهادونه کړي دي او د هغه سره دې څومره منځونه کړي دي، نو دا جهادونه منځونه دې ټول برباد دي. دیو جن مولا علی قاری رحم الله دې حدیث ته لاندې وایي معلومه ده شوله چې د سودخور عمل برباد دی. ځکه عائشې رضی الله تعالی عنها د صحابه په حضور کې په موجودګۍ کې دا فتوا ورکړه چې زید ابن ارقم ته دا خبره ورسوئ چې د الله د نبی سره د کوم جهاد کړی، کم منځونه دې کړي، دا عملونه دې ګوره برباد دي، خو دا بیرته واپس کا، دا معامله واپس کا. د ځمکې څه معامله وه هغه یې کړې وه. نو معلومه دا شوله چې د سودخور عمل تباه کي. صحابه دا ونه ویل چې ګنې دا ګناه دا کومه معامله چې کړې ده دا ګناه ده، نور مخکني عملونو ته څه نقصان راځي. خو نه عائشې رضی الله تعالی عنها فتوا ورکړه، صحابه ورڅه ونه ویل. معلومه شوه مولا علی قاری رحمه الله د سودخور عمل برباد دی. او دا د ابو درداء رضی الله تعالی عنہ د قول نه معلومه شوه چې سړی له منځونه د شپې جړاګانې یا عبادتونه پیدا نه ورکوي چې د ده فکر دا نه کړی چې آیا زما په خېټه کې حلال دي که حرام، منځ پیدا نه ورکوي. د هغې حدیث نه دا معلومیږي. دې وجې نه به رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل، یو ورځ صحابي وی د الله پیغمبر من خواله رالی، منګه بازار کیو تجارت هم کولو، وی من که وی چې یا معاشر التجار، ای د تجارت ګرانو ډلې، ای تجارتګرو خلکو، ان الشیطان والاثم یحضران، دا شیطان او دا ګناه دا دواړه حاضریږي البیع اغستل او خرڅولو ته. چې کله سړی اغستل او خرڅول کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي شیطان او ګناه دا ورته حاضر شي. دا الله نبی ورته ویه چې فشوبوا بیعکما، دا خپل معاملات دا خپل کاروبار پاک کیا بصدقه په خیراتونو باندې. یعنی خامخا څه شبهه پکې راله، شکوک پکې راله. لکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو بائع یو خرڅونکی یو شی خرڅوي او هغه څیز کې څه عیب دی او دته پته ده، معلومات ورته دی چې دې شي کې دا عیب دی، او د خرڅ کو او اغستونکي ته یې ونه ویل چې یاره په دې څیز کې دا عیب شته، د الله پیغمبر وایي تر څو پورې چې مشتری خبر کړی نه او د ته ویلی نه یا چې یاره په دې مبیعه په دې څیز کې دا عیب شته، نو د الله پیغمبر وایي لعنت د الله پې وریږي تر هغه پورې چې مشتری خبر شوی نه دی، تا د الله لعنت وریږي. دې وجې نه دوه شریکان، یو شریک موجود او یو شریک موجود نه و. بخاری کې روایت دی د یو شریکه اوښ خرڅ کلی و، هغه اوښ چې و نو هغه باندې خارخ و، باقي یو عیب و، هغه اوښ یې خرڅ کو په عبدالله بن عمر باندې رضی الله تعالی عنه. کله چې بل شریک رالی نو هغه ته تپوس وکړو ویل د اوښ سره دې څه چل کړی؟ ویل خو مې دلته یو بوډا راغلی او په هغه مې خرڅ کړی. چاته معلومات وکړو ویل کوم بوډا؟ هغه ورته علامې ویلې، ویل داسې یو بوډا
ویل دا ته پیژنې دا بوډا څوک و؟ هغه ویل نه ما ته خو پته نشته. ویل دا عبدالله بن عمر دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي دی. هغه شریک رالی، عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنہ ته وایي زما شریک ته پته نه وه او په دې اوښ کې ما ته عیب معلوم دی، په دې کې یو نقصان دی، تا خپلې پیسې واپس واله موږ له دا وکړه. عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنہ ته وایه زه وایي زما د عیب سره قبول دی، دا کوم عیب چې پکې دی د دې سره ما اغست. ورس تابعین یا صحابه کرام هغوی چې کله د یو نقصان نه خبر شلو نو په هغې باندې به اصرار نه کاو چې سترګې به یې پټې کړي. لکه اوس د دې زمانې دور په سود کې به سپیشلیسټ وکړه او آپ کې ځان ځي ته ورسویه، بیا وروسته راشي د مولوي صاحب خواله ځان ښه کاره کړي، ځمکې والي، دکانونه والی، کورونه برابر کیا، بیا لن لیسنس وسره د جنت یا 4 میاشتو له منډه وی یا مولوي صاحب خواله راشي یاره وی دا کاروبار مې داسې کړی نه چې مولوي صاحب فتوا ورکړي چې دا کم مال یې ګټلی دا به واپس کړي. تا ته چې دا کم خلک معلوم دی صحابیه ایمان راوړ، رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه د جاهلیت کې دغه سړي د سود معاملات کړي او پاسې د جماعت کې وی کو د چا را باندې حقونه او د چا مالیه هغه راشي چې زه بېرته ورته خپل مال واپس کړم. ایمان دې ته وایي 4 میاشتې به هله قبولي چې لبه دې هله قبولیه چې دا کومه خېټه دې د کوم شي نه ډکه کړې، دا کومه بنګله دې ودرولې، دا کوم جایداد دې اغستی دی، په دې کې دا پردي مالونه دي، اعلان وکړه راپاڅېږه او د چا حق را باندې دی. سبا هر سړی وایي یاره وایي ښه سړی او پلانی وایي یاره ډېر دینداره دی. نه د ده په دیندارۍ باندې نور خلک مه دوکه کوئ، دا خلکو بیا احسان چل مندلی. هر سړی به جواري کوي، هر سړی به ارامخوري کوي، هر سړی به سود کوي، بیا وایي مړه وروسته به توبه وباسو یا به 4 میاشتو له لاړ شو بیا به څه نه وي. نه دا یې پویه کوه وی دا کار خو دې وکړو خو ګوره پردی حق الله نه معاف کوي چې 1 روپۍ دې ګېډه کې دا فرضي عبادت نه قبلوي، 1 درهم دی. نه بهرحال صحابه کرام به چې کله خبر شلو د یو ناروا کار نه، د یو شبهاتو نه، یو شک به یو څه کې هغه څیز معامله به یې واپس کوله. دا صحابي خبر شو او دا رالی عبدالله بن عمر ته وایي دې اوښ کې عیب دی، تا چېرته غوا خرڅه کړې چې دا الله ته وایي او سړي ته دې ویلي چې دا الله ته وایي. موږ چې میلې له به 3 ورځې نه رالوه شو و د دې نه منه راغلې، دا دوکه ده. بیع الغرر بخاري کې حدیث دی د دوکې نه نبی علیه صلات وسلام منع کړې ده، دوکه مه کوه. مال خرڅې تجارت کې دوکه به نه کې، پاک کار کوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بازار ته لاړ، یو سړي ډېرې لګولی خوراکي اشیاء ورسره، نو په سر باندې د ده د دې وچ اشیاء پراته و، یا غنم وي یا کجورې، دا وچې وي لاندې نه لمدې وي. سړي ته وایي وایي هکذا کله، وایي دا ټولې غله داسې ده، دا څنګه چې په دې سر باندې پرته ده، دا ټوله غله یو شان ده. او یاو رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس ورکته کړه دننه لمده وه یخلون. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي من غش فلیس منا، چا چې داسې ملاوټ دوکه وکړه چې بارې ښه څیز ایښی دی او لاندې دته ښه علم دی چې ګوره دا عیبجن شی پروت دی نقصاني دی او دا مشتری خبر نه کیه، نو دا زما امتی نه دی. او بل روایت کې راځي په ده د الله لعنت ورېږي چې د عیب نه دا مشتری خبر نه